چې خدایا د بلال د یو ځان د برکت ها خدایا د بلال د یو ځان د برکت د دې سپینو نمخ کې دغه تور جنت ته بوزا ها هغه که څه خطا کړی وي مالې سزا راکا هغه که څه خطا کړی وي مالې سزا راکا او زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوزا هغه که څه خطا کړی وي مالې سزا راکا زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوزا او خدایا پښتانه ډیر په دنیا